سلامونه نیکې هیلې ملګرو، خدای دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ. که د غوښې شوقیان یاستئ نو دا ویډیو وګورئ تر څو غوښې سره نوره مینه زیاته شي. ویډیو نه پوهېږم چې دا د کوم ځای خلک دي، څوک دي، خو داسې ښکاري چې د اسیا د ختیځې اسیا اوسېدونکي فلیپین، اندونیزیا، مالیزیا د دغه ځای نه وي او غوا یې رانیولې ده او که میښ یې رانیولې ده او ټول کلی ورنه تاو دی او داسې د وحشیانو غوندې لګیا دي خوري. راځئ ستاسې به هم غوښې ته مینه راولي. ویډیو در باندې وګورم. ټیکټر ته یې ګوره. وای ای ونې ته وخېږه. خطرناکه میښه ده. وینې اخر څه کوي دا؟ خدای نه حلالوي، دی په لرګي په سر وهي چې بس هماغه ځای نه مړه شي. ذبح یې نه کړله، ها سر یې وواله په لرګي، جوش وبې پې ور واړولې. وه پوټکی یې نه لرې کړی، هماغه یې وینځله. ښه جامت یې ورته وکړو. لرې دې راوباسه. دا خلک دا کلمې هم خوري، دا کلمې هم نه غورځوي. چی ور واچول ده؟ واښه او ګیا یې ور واچوله. تدابیر ورته نیولي دي. او ټول کلی مصروفه کړی، ټول کلی لګیا دی. سکاره یې هم راوړه. کلک یې کړه. وای مسالې ورته جوړئ. نو خو یې بند کړلو، نو مسالې چې ته جوړئ، چټني به جوړئ. تیار شو. خوشحالي وګوره. Era porcaria.
چې دا مساله او مرچک پې وروله پوستکی خو یې ښه کرسپي راغلی اوهو هو ورته ګډېږي چور دی چور لا غوښه خامه ښکاري ما پوستکی پوخ شوی دی غوښه یې خامه ده دا خلک کیدای شي همدا یې خوراکي په همدې شکل یې خوري ډېره به یې نه پخوي سوری خو پکې وکړو غوښه سخته ده بس په چاړو لګیا دي همداسې نه بیلېږي کاکا ورسره سبزي هم خوري دغسې نور نه ځایږي نور نه ځایږي ظالمه دا د پخلي نه مخکې خلک راغلی ته اوس راغلی څه واشیان دي دا خامه غوښه ده مرچک یې پرې ورویشته دی د مرچک خوله کې ورغی باندې مرچک وجبه وهي د لیوني زامن دي ده دا څه لیونیان دي ده پیدا بلې پوزه یې رانیولې ده د میخ راځئ یو ځل بیا وایي ولا مالي والو ټولې والو که نه پخته یې پرېښودې دغه دی یاره تاسو خو زما زړه د دې غوښې نه راتور کړلو دا د میخې غوښه خو هسې نم کلکه وي په اسانۍ نه پخېږي دیګي بخار کې به ورته ناست دی په بخار نه پخېږي نو بیا چې ته د دې نه باربیکیو جوړی طبعا هماغه پوستکی به یې سوځي او لاندې غوښه به خام وي نو نه پوهېږم چې دا یې وروسته پخ کړې به یې خوړلې ده او که نه هماغسې بس ماښام ماښام یې تېره کړله په هر صورت ملګرو موږ د ټیک ټاک سیریز شروع کوو د ټیک ټاک ښایسته بهترینې ویډیوګانې راخلو هغه یو ځای کوو سره او داسې پلان دا دی چې په هفته کې یوه ورځ به د ټیک ټاک ویډیوګانو باندې ریاکشن اخلو نو ښه خوندورې ویډیوګانې به پکې لټوو نو دې په اړه هم ستاسې نظر غواړم او که ویډیو مو خوښه شوې وي
چینل در سره سبسکرایب کړئ. زه دې کله کله د سبسکرایب کې غلطېږم، نو ځکه مې په قراره ویلي سبسکرایب یې کړئ، ویډیو لایک کړئ تر څو خلک یې وګوري او یوټیوب ته دا پته ولګي چې والله دا ویډیو خوندوره ده او خلک یې ګوري او هغوی نورو خلکو ته وښیي. بس لایک یې کړئ، چینل در سره سبسکرایب کړئ. بس نور درنه هېڅ نه غواړم. ښه وخت ښې چارې په مخه مخه.